دوستانو تاسو ته په سکرین باندې چې دا کوم ویډیو ښکاري دا به زه تاسو سره پلی کوم. هم چې دا د پاکستان د یو مشهور ډرامه لیکونکي خلیل الرحمن چې تاسو به پیژنئ هم د هغه ویډیو ده. او دا ویډیو چې دا پرون راهیسې په سوشل میډیا باندې ډېره زیاته وایرل ده، خلیل الرحمن قمر به تاسو پیژنئ. که تاسو یې نه پیژنئ نو زه به در سره لنډ غوندې تعارف وکړم چې د اردو دپاره د کوم چینل چې دي د هغه دپاره د ډېرې زیاتې ډرامې لیکلي دي او یو ډېر مشهور ډرامه نګار دی. څو ورځې وړاندې د باندې یو داسې کیس وشو چې دا یو چا تختولی او بیا څو ګنټې هغوی ځان سره یرغمال ساتلی و چې بیا را خلاص شو. نو د پولیس سره رپورټ درکړو چې زه یو جینۍ تختولی وم، یعنی د شپې څلور بجې دا د هغه جینۍ خواله ورغلی و. نو اوس هغه جینۍ هم نیول شوې. د هغوی یو داسې ویډیو یې راوستې دا په سوشل میډیا باندې چې دا پکې لګیا دی، ځان یې هم بربند کړی دی، یو جینۍ سره غلط کار پکې کړی دی. او دغه ویډیو چې ده دا په سوشل میډیا باندې هم ډېره زیاته وایرل ده. تاسو سره به اوس دلته شریکه هم کوم دغه ویډیو چې ده ډېره زیاته په سوشل میډیا باندې چلیږي. خلیل الرحمن قمر چې کوم دی، دلته چې کله د جینۍ ورغلی دا د شپې تقریبا څلور بجې دوی یو ځای شوي دي. نو دوی خپل ټول معاملات کړي، بیا د هغې نه پس یې دا یرغمال کړی دی. د ده نه موبایل هم اخیستې، پیسې ترې هم اخیستې دي، نور هم ده ته یې دمکیانې ورکړي دي. د هغې نه پس بیا دغه جینۍ چې دی د ده نه کوم موبایل چې اخیستې دی، اوس ویل کېږي چې د جینۍ د ټیم دا غلطې ویډیوګانې چې ده په موبایل کې موجودې دي دا یو یو په سوشل میډیا باندې لیک کوي. او خلیل الرحمن قمر چې ده به ټول عمر دا خبرې کولې چې پلانکۍ ښځه داسې ده، یعنې ډرامو والا به یادول او پلانکۍ بېهوده ده دا هغه. نو نن د ده خپله دا حال دی چې په کومه طریقه دوی بېهودګۍ ته ملا تړلې وه او د انسان په جامه کې یو ځناور و. نو داسې کسان حقیقت خبره ده چې نن سبا وخت کې دا ضرورت دی چې داسې دوه مخي خلک چې دی هغه دی خلکو ته څرګند کړی شي، ورته ښکاره کړی شي چې دا هغه دوکباز خلک دي کوم چې په سوشل میډیا باندې یو قسم خوله خوځوي، یو قسم وایي چې داسې کول نه دي په کار، بېحایي نه وي په کار، او بیا په پټه باندې دغسې غلط بېهوده او ناروا کارونه کوي.